بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Le Père sallallahu alayhi wa sallam de Mubarak Sirat da silsila mang shuru kade wa da Allah ba tawfiq sara aw pa akhirani marhala ke da dalasam kal waqi aw hadisi bayani di دا پاغ سلسلہ کی یو سل وم نمبر نشستے یا درستے تردی چل اللہ پر رحم سر منگا دل سم کال دے حادثات و واقعات و ترا ورسیدو و اللہ دم رجون راکو دا بینولو و دا وریدو دا پارا بیا دل سم کال پا واقعاتو کی هم دا دلسم کال پا خیر کی منگ لیگیو منگ دا خبر ذکر کردی و چی خصوصا نهم کال او لسم کال دا دا وفدونو کالونو یعنی وفدونو با دا باہر نراتلو مدینی تا او خلقو اسلام قبل و اسلام بارکی تپوسونو کول نکی چی مکہ فتح شیو نو اکثر وفدونه چی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواهد راگلی دی اگوی پا نهم او لسم کال کی راگلی دی هم باز بیا یو لسم کال تم پاتی شیوی دی یو لسم کال دی ابتداد و داگی تذکیره بمراشی انشاءاللہ من بیا دا خبر شروع کرده و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دغا کال بانی حج للا اخیرانی بیان کی دا خبر منگ شروع کردیو چاگی تا حجت الوداوی لکی گی رخصتی حج الودائی حج زکی چی دین آباد بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لگ وقت جوندے و بیا دنیا نالا دا اخیرانی حج اللہ دا دی موقع پا دی ورکڑا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنم پا دی بانی ختم کو چی دا مسلمانان دا دی حج دا طریقه ایز دکی بل دوی تا پا حج کی با نصیحتو نوشی بینو نبوتوشی دیری فائدی دی بکی او سبحان اللہ صحابه کرامو دا غا حج یوی و خبر را نوٹ کردی دا و بیا منگتا بین کردی او دا صحابه کرامو اغا قرز دی چی دا طول امت دا ولن ناخیر پور را جمعشی کنه نو دا غوی دی قرز بدلنی شور کولی دا باز خلق چلی گئی پا صحابه کرامو بسی خبری کئی او زرون توری نو زی حیران دیتای مچی دون بیل تپوس بکار دی چی تا صحابه کرامو بانی شکی او باغو بسی خبری کئی نو تا دین دا کم زی نیز دا کرده دین تا دا کم زی ناغسته دی دا دین دا ملا تیر او دا امت او دا پیغمبر پا منز کی غٹا واسی تا اگر دکل صحابه کرام دی نو چی دا صحابه کرام واتا پی شک کے او تی بیزتی کے او لیادو باللہ یای تا نمانی نو دین دا کم زین آخری نو دا صحابه کرام واغا لوی قرز دے پا دی امت باندی چی دا طول لجم شیدی بدل بور نکی یو یو خبر اگوی منگ ترا نقل کردی دا پیغمبر دا چل کردو دیسی کردو دائی ویلو فاگوی لی دلی ناگوی را نقل کردی که اگوی نیو را نقل کردی منگ ترا کمزی نپت لگی دگا حج تا حجت الودا ویلی کیگی زکا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علماء دیسی لکی دا سیرت پا کتابونو کی لئن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ودع الناس فیها زکا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طول خلقنا رخصتی بودی حج کیا غستی دا
اور اب شي ان شاء الله دی بینونو کی زی پزی دا خبر کڑی د جی زمانہ حج زدکی زمانہ مسلی زدکی کی دی شی بیا من ملاو نشو کی دی شی بیا ز حج و نکم نو حجۃ الوداع مبارک خبری شروع شی وی چ دی حجۃ الاسلام ملکی او دی حجۃ البلاغ والتمام ملکی دا ټول مسلی من بیان کڑی خدا خبر من ذکر کړی و چې روایت کې د سړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نبوت ملاویدونه بعد هغه درې حج کړی دي دوه حج د هجرت نه مخکې کړو او یو حج دا دی چې کله حج فرض شو په نهم کال نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا په لسم کال حج لرا په نهم کال ولې حج نه وتلی دا خبر من ذکر کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مصروف او د وفدونو سره بل دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غوښته چې د مشرکانو سره ګډون رانشي په دې حج کې ابوبکر صدیق ولیږو علی بن ابي طالب هغوی اعلانونه وکړو نه هم کال به نه هغوی تلي وکړ چې مشرک به بیا حج نه کوي څوک چې په داسې حال کې به څوک د دې کور نه طواف نه کوي چې هغه لګړي دا قسمه خبرې ورته وکړي لاره صفا شو روان کال بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورغی لوی مخلوق د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وته حج له تقریبا یو لک کسان خدای غسر سره وتی و یعنی دا کسان دي چې راغ سره وتی دي بیا ته حج له د نور زین نور څومره راغلی دي د مکی خپل خلق څومره نو لوی عدد دی جوړي خو یو لک تقریبا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره هغه د مدینې نه وتی دي او موږ دا خبره ذکر کړی و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدینې نه د هپتی په ورځ وته و چې د ذی القعدې په میاشت کې له پنځه ورځې پاتې وي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان سره ټولې بیبیانې بولې وي حج له دې مسلې تفصیل موږ ذکر کړی و پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا ذی الحلیفة ته ورسېدو یا ذی الحلیفة میقات ته هغه ځای کې احرام څنګه وتړو او څو مونځونه هلته وکړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلبیه په څه طریقه باندې وي او پاغزی کی چیدے محمد ابن ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہ پیدا شو و ذو الحلیفہ کی تا خبر ٹوئی تفصیلا ذکر شیئے او آیا ما شم دا پارا حج شتی او کنیشتی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے وزانہ تا پوس کرد در شان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا چکلا دیو زنگلی خر و خراوڑے شو نو آغے آغستی و کنو آغستی ولی آغستی و سنگ آغستی و دا خبر اخرینی درس کی شیئی وی کتا استا یاد ہم پا دی زمان خبر ختم شیئی او مخی با نوی خبر شروع کو انشاءاللہ دی زمان دا حجت الودا دا قصہ او سیرت دا دیر اگت سیرت تی او دی دا پار وقت پا کار دی او مخ با انشاءاللہ کوشش کو چی پا یسو نشستونو کی دا خبر را غنڈکو را جمع کو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخ کی راق پل سفر جاری ہو ساتو تردی چیو علاقی تاور سیدو اگی تاوی لکی گیا العرج او دا دا مدینین دا یوسو رزو پا فاصلہ باندی دا کل چیم سیرت کی دی سرائشی کنی چیلی یوسو رزو پا فاصلہ باندی دا نو دی سمطلب دا یوسو رزو پا فاصلہ باندی یعنی چیو سڑے پا اس باندی سوری یا پا اوخ باندی سوری پا دا ورزی واؤڑی دا مطلب دا نا گاڑو گاڑی کی خوشی تا دی ورز والا ولی دا کمزی نا کمزی درسی نو دا دا مدینین دا سورز و فاصلہ باندی یو زیدی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم دا خوراک سخاک سامان چیو دا سفر دا پاری راگستو او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی کم راگستو دا پا یو اوخ باندی ہو دا سامان طول پا یو اوخ باندی ہو سیرت کی رازی چی وکانت زمالت النبی صلی اللہ علیہ وسلم و زمالت ابی بکر واحدہ دوی سامان پا یو اوخ باندی پروت دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو غلامو یو خادمو دا اوخ ابو بکر صدیق اگر تاوالا کردو چی تبا دا دی خیال ساتی ہو تبا تا گور را گور آگا یو سید نو دغزی کی دی عرش تا چی دوی ورسیدو ابو بکر صدیق کینا ستو خواتا وسرا دا غلور کینا ستا اسماء رضی اللہ عنہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کینا ستو وسرا عائشہ رضی اللہ عنہ
ابو بکر انتظار کو د غلام او د زمالی زماله هغه وخت ویل کیږي به ابن خوراک برشه چې اوس به خادم راشي او وخت به مراولي او موږ به تیزان له خوراک راوړه چې ګوري څه وخت بعد هغه خادم راغی غلام راغی هیڅ ورسره نشته خالي را روان دی. ابو بکر صدیق ورته وایي اين بعيرک اختي سکو هغه ورته وایي چې اطللته البارحه خو پرون زما نه ورک شوی یعنې دا هغه اوښ دی چې په ده باندې د سفر سامان بار شوی دی او دغه شان د خوراک څښاک سامان دی او صرف د ابوبکر صدیق نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو خوراک مسله ده او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق او دغه د کور والا یعنې معمولي ستې نه دي ورک شوي چې یو ملګري په سفر باندې نن سبا روان شوی یو ګاډی ټول د خوراک نه ډک کړي چې اوږد سفر دی دینه به خوراک کوو او هغه د یو سړي نه ګاډی ټول خوراک سره د ګاډي ورک شي صرف ګاډی نه او صرف خوراک نه نه ابوبکر ورته وایي غصه شوی بعیر واحد تضله یو اوښ د ساتلو ته نه هغه ته نه ورک شو او د ډېره غصې نه پاسې د ګزارې پ هغه به نه خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی حالات ته کتو نه شي ګوره اخلاق او اخلاق زده کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اخلاق زده کوي اوس ته په دکان کې کار کوي نو کړ د سری او د سې دی پنځوري له شی ته ورک شي نو به د اخلاق په پتو لري چې د څومره اخلاق کمی کنزلی جوړ او برباد خصوصا زموږ په ملک کې چې دا شاګردان دي استادانو سره کار کوي او واړه واړه ماشومانان د کسانو سره دکان کې یا ورکشاپ ګرځي په هره خبره ولې مور خور کنځي په هره خبره ولې مور خور کنځي دغه خلک دي چې دوی تش د خولې دعوه ده چې موږ د پیغمبر امت یعنی نور دغه په نقش قدم نه دي روان پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ابوبکر صدیق ته وکتو دی غصې ته وکتو دی ګزار ته وکتو نو حدیث کې راځي تبسم موسکی شو په خندا شو اوس داسې ګوره د خندا دی دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق دي او بیا یې دا وایي انظروا الی هذا المحرم ما یصنع دته ګوره ګوره د احرام په حالات کې لګیا دی سړي له ګزار ورکوي وما یزید رسول الله صلی الله علیه وسلم علی ان یقول ذلک ویتبسم دا خبره سوسو پیری وکړه او موسکی او خندلی بیا ابوبکر صدیق ته مسخره شراز د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند دا په معمولی موسکا باندې به غټه مسله ختمه کړه خبره به نه اوږدوله نه به قصه اوږدوله بس موسکی به شو موږ سره مخکې سیرت کې تیر شي کور ته به راغی غټه مسله وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خندا شو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عائشې سره کوټه کې وو بلې بیبي ولا خوراک راولېږو نو هغه راولېږېده هغه لوښی اوچت کړو ځمکې لرې واچو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو او د هغه په ځای بل لوښی راواغستو او خادم لی ورکو وی دا وی سړی لی واپس ورکړه چې د لوښی په بدل کې لوښی ځکه دا خو مات شو او مور دې نن غوسه ده خبر ختمه شو مسله څه شوه حل شو وی خندل مسکی شو مور دې نن غوسه ده خبر ختمه شو نو دا چې اجي کور کې دنه زمری دا هغه به ځان له خوی اغه بد اخلاق اغه کنزل مار په معمولی خبره چې سپک خوی راخ کار کوي په معمولی خبره چې ظلم زیاتې کوي او دا بستا غ پلار بیا وروړي د لوهي او دا مال دغه د کور نه راځي او ستا پلار دي سي او ستا مور دي سي او به چې دا کمرې نه راوځي دي کنزلونه بعد به وبریتو لاس راکای منګه پښتانه ځان لکه لیکو زه خو پهلوان او ضرور هغه چا ته ویم چې په کمزورو باندې ظلم نه کوي او د کمزورو سره څوک زور نه تلي و ښځه غریبه به تا ته څه ووي څه ویلی شي هسې را ته م څه نشي ویلی چې ته غوسې تا ته به څه ووایې ښه نو ستا څه مطلب شو چې ته زورور یعنې زور د پکې وځکې د ته څه ونه وي ما یو درس دو کې دا خبره کړې م یو څو ملګرو ته مې هم کړې وه هغوی څه مسله راغلې وه کور کې
به من مشوره غسته زده مشوره اکثر دی ملگرو لورکوم زیوه ما خزا مجبوره که دخپل دینداری دلاسه او دخپل درون خوی دلاسه چی تانه اسیریگی او دا یریده با دا دینی گرده گرده همه نقطه ده دا خزا با دا دی دلاسه تانه نیریگی چی دیل اول رایدی دا خزا با دا دی دلاسه نیریگی چی دیما وحی دا خزا با دا دی دلاسه نیریگی چی دیما تلاقی دا خزا دا دی دلاسه یریگی وی دا سره دی درون سره دی ریزت منده وی زین خبکو ما دیس عزت جوڑ که خبری وال تکولی شی راشه زیم دنه نشورو کم تون شروع که سبال بمول سرمت ببل تر پوشتی وال تکول شی دی وحل تکول خود درونیم کئی کولی شی و سپکیم کولی شی توریم کئی سپینیم کئی مالداریم کئی غریبیم کئی خو پا کور کی دا خزی پا نظر کی خپل دیسی و مقام جوڑا ول چی آغا اسی تان پا رویب کی آغا ستا قدر و عزت کئی وی دا سڑی دی درون سڑی دی دیر عزتمن سڑی دی دیر حیاناک سڑی دی دیر دیندار سڑی دی او تالا جواب ندر کئی تا نتنگی تالا واپس یعنی چی تو تا غصه چی تا دا واپس گوری نا زیده تا پریدی دیسی یو مقام جوڑ که ننوی ما خوی سمر رتنگ کڑی دا غرب با غرب با دا سر رتنگ گوی چی رتنگ یک پا یو درون مقام سر یو درون خوی سر سخا تنن زورو وری تا خز رتنگ کڑی دا سدلاسا سدلاسا زور دلاسا خس با جی بودای چی سوا کی بے دیگر بھائی گی نا بے سکی نا چی تپا کٹ کی پروتی او دی گوتی پشان کمزور شوئے گا نا او خلدی کار نکی او بدن دی نوریس کار نکی او دا خز بیامستا عزتا و قدر کی ادی دلیسی نی جلا سڑے زرور دی ما ہوئی دی دلیسی جلا سڑے زمان خاون دی دا خو یو غر دی فلا خز مجبور که دیتا دوم رخ کل خوی و چلاوا لکه اوز باز کسام بسی رایشی ما بسی راگی دیدی ستاسو سمشور از خز طلاقو خواست سیده اولی طلاقه سو جده زما ده مور پلار عزت نکی زما ده مور پلار عزت نکی داگی یو حل داری زود ده بیان کم زم تا داگی ده مور پلار عزت کرده نا کو آگا نا نو آگا نا سیشتوی تایی ورز دیخ پلی خزیز تو وایا و تایی دیخ پلی پلار تکری بو ملوکی تا پوسیو که در وقت شوه دی سنگ دی سنگ دی دیدی یو کار دلاسه ستا داگی پزلکی دوم را مقام اوچت شو بغیر ستا دوینان دستا دا پلار قدر کئی داگی مور کستا کر رایشی داگی پلار کر رایشی تو تا کینی پاسی دل تا کینی دل تا کینی شپو کئی زبا مویسو سمسل ده زرس نمندو دا قسم خبری جی توگی تو گروه جستا دا غی عزت کئی که نکئی تا سهر ما خام دا غی مور پلار کنزی او بیراش شکوی شکایتو نکئی جی زمان دا مور پلار قدر نکئی تا دا غی قدر کڑی وی نما خو نده کڑی نو تا حدیث کی سر از ما تا ذکر کڑی مو دیر فائده من حدیث تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا خلق سر دیسی معاملو که لکه سنگ چی تا غواری جی تا سریو کی تا دا غواری جی خلق ستا عزتو کی کنه دا خلقو با عزت کی تا دا غواری چه خلق ستا قدر ہوگی تا با دا خلقو قدر کی تا دا غواری چه خلق تا سر پا مصیبت کی ادری گی تا با دا خلقو سر پا مصیبت کی ادری گی تا دا غواری چه خلق تا سر مالگرتی او پالی و وسط یا قدر و عزت ہوگی تا با مدیسی کی تا دا غواری چه ستا دا مشر سو کی عزت ہوگی گینا تا با دا بل دا مشر کی دا طولی خبری دا قشن روانی نو تا دا اغید مشر عزت ہوگی اسی خبر لگو گده شوا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو مرگتا مسئلہ پس حل کرد موسکیش وی گو رہو تا دے احرام پا حالات کی دے وی گو سرے مطلب دائی جی خبر ختم شو بستے خو گو رہ دا خبر گو رہ وڑا ندا سو ایتا سو دائی دا ورزو سپر دے مکیت تک دے او آغا اوخ او رکشو چی پا گبانی دا سپر تو خبرت دا و خبر غٹ دا خو آغا غٹ انسان دا آغا با مخی غٹ دا آغا صرف معمولی مسکا باندی طول خبر دا لکھات مکر او دیسی جون دیر مزید آئری
نه بدی بلډ پریشر های کی نه بدی شوګر کمیږي نه بدی شوګر زیاتیږي نه بدی په ګردو دړ لایږي نه بدی په سینه دړ لایږي نه بدی غوږونه سره کیږي نه بدی سترګې سره کیږي هیڅ بدل هم نه کیږي ښکلی ژوند غټ نه غټه مسله مسکی شوی زه بس شوي د نورو رسو دا سړی ګورې بیماری کې نه خو چې ته په معمولي معمولي خبره بلډ پریشر دومره هی کی چې غوږونه دې تک سری شي او په معمولي معمولي خبره باندې کنزل او ګړزه ګړزه وهل یو شی او بل شی دا سړی د ده ژوند به مختصري ولیدکي چې بیماریانې راګیر کي بیماریانې څه کي راګیر کي دا یو نیم ما خو اورېدلي دي لکه اکثر په دې زموږ د مسافر وروڼه چې دي دوی ټلیفون دپاره داسې کولا وځي کي یا دېرې نه بهر ته وځي یا سځي کې لګیا خبرې کوي چې لکه هلته دېره کې خو نه کېږي چې ملګري یو انډیوالان وي څوک ګاډي کې ناشي یو ورځ دې جمعې منزل روان وم او زمانه مخکې په کوڅه کې یو کس روان دی کور ته ټلیفون میلاو کړی او دا کوڅه نوره خالي ده هغه مخکې روان دی زه به یې شاته روان څه خبره به یې کړې هغوی به ورته څه ویلي خو چې کمې بربادي ده په دې ټلیفون وي که نه کمې چیغې وایلې نو ما چې اوس دا که دته دا ښځه مخامخ وای ده څه کول یو ښځه تا ته په کور کې ناسته ده او ته نه یې خوا کې په کلونو چې ته بهر یو خو دې ته سوچ وکړه چې دا ته په کور کې ناسته او بیا په معمولي خبره دومره بیزته کول نو دا د درنو خلکو خوی نه دی درون سړی هغه دی چې هغه اخلاقی درانی او عزتمنی زه به درته خپله خبره وکړم ما چې کله دویم واده کوو نو بعضو خپلوانو ما سره رابطه وکړه مشوره وکړه چې دویم واده او دا خو ژوند کې مسلې راشي بس زما به الله به حل کړي خو یې دا خبره یاده کړه که ژوند تېرول غواړي خاصه مشوره ده مشوره دا ده چې نرمې او پستې پستې به نه وي ما په هغه نصیحت عمل وکړو خو بالکل مې الټه کړو ما په دې زړه کې ما ته پته راو زه صحیح ده ما صحیح ده چې څنګه زه دوی واده وکړم به د دواړو ته به سوباړې ونیسم سهار به هم وایم ماښام به هم وایم ژوند به تیر شي زه به هم خپل ژوند تنګ کړم د هغوی هغه به هم تنګ راشه داسې خویي استعمال کا د پیغمبر په نقش قدم روان شه چې ستا په کور کې د سره څه مشکل نه راځي او که راشي په معمولي خبره ختم کړه بس ژوند ښکلی روان وي نه بلډ پریشر هاي کیږي نه بیماریانې راځي نه چیږي نور څه خو زموږ د خلکو دا مشورې دا خو لا پرې دوی مواده کې ډېرې سختې مشورې راځي په اولني کې رتم دا مشورې درکوي ته خو یې واده کې خو ګورې سترګې به سرې ساتي نو چې ته د اول نه لږ ته وایي سترګې به سرې ساتي نو پکې به داسې کوي او بیا پکې صرف کیسه د پیشو روالي یو کس وي کمرې ته ننوتو پیشو حلال کو پلانې کاري وکړو ښځې وتې ورځې لاړې یا ټولې کیسې سیټ ته کا د پیغمبر په نقش قدم روان شي ژوند به دې مزیداري لنډ نصیحت دا کوه لن نصیحت کشر ته دا کوه و بچیا روارا خوریا د پیغمبر په نقش قدم روان شي ژوند به دې مزیداري سم خیر له دې نصیحت کی ها انا سترګې سری کوه هي وی سخر جی دی راشی کنه د سر و سر ملاوی گه مجھے لیک دروح کاری دا دا کم زی نسیتو نیری او بی غیرت سنه وی آگا دی چه دا سخر خواقی کور تزی دا وی تا پوس لی دا دا کم زی نسیت دی دا کم خوی دی وی دا پختو دا پا دیسی پختو دا لازه کچر سپا کوما زارشا او قربان شو منگ دا خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوی نه سوم درون انسان سمر عزت من سمر قدر من او دادا کا جوان تھی عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوم را جوان تیر کرده دے ما پخپل جوان کی ندیلی دلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منگا یا بچا گزار کرده زکی چی دگا زیتا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر نپری خوده چی دی زیتا لاری شی چی خبر ستا ووڑی گزارتا نا داول نی ختم اک بس خبر ختم شو نو الله دې سي خوی او اخلاق او صبر په من کې پیدا کی
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان و سفری جاری و ساتو اوخ پا کسی شو اوخ رک شو و مسئلہ سے شو ختمہ شو بس مخیطلام نڑا سرا ابو بکر صدیق غصہ شو ہم دے پیغمبر دے پارا غصہ شو گورا دی سڑی تا دی عظیم انسان تا ہر وقت دے در رسول اللہ علیہ وسلم خاص ملگری او خاص خادمی دے ہجرت پدار کے اگر او خان در اوستو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دے دوخ یو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلا رکھو سر دے ملگری وز دیزی کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے سپر تو خاو دے دے اگر پیو اوخ بندی دے اگر دے دے خادم سر دے دا سرائی امیشہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خادم پاتی شوید و ملگرے پاتی شوید دم رازیم انسان تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سپر جاری ہو ساتو یو علاقی تا ورسیدو چا گئی تا وادی عصفان ویلے کیی نا ابو بکر صدیق تاوی یا ابا بکر اے ابو بکر ایو وادی نها دا دا کم وادی دا کم علاقہ دا اگو تو یا رسول اللہ وادی عصفان نیتا وادی عصفان ویلے کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکلا بیو مسئلہ خبر خود تپوس بید ملگری دقید پارا کوچی رید توجہ دیرش و تیوی ابو بکر لقد مر بهی حود و صالح پا دیل ارمانی حود علیہ السلام تلی صالح علیہ السلام تلی علی بکرات پا اوخانو بنا اگویم سوارو یلبون اگویم تلبیه ویدلتا یحجون البیت العتیق روانو لحج دپارا دا سفر پا دوران کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو علاقی تا ورسی ریچا گئی تا ابواوے لکی او یا ودان او ابواو دا علاقی چری دیتا را ابواو پا دیوے لکی اس کی چی پا دیوانی بدا سیلابون دیر رات لو آقا زمانے کی بس سیلابون پا دیر رات لو دا ودان علاقی دا دیتا خواتا ہوا نیج دیو ال تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلیو کس ملاو شو الصعب ابن جثامة الصعب ابن جثامة ناغب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیو خر ورکو پا حدیه کی زنگلی خر یو زنگلی خر یو کورنی زنگلی خر خوراک دا حلال دی او کورنی حرام دی اگر یا رسول اللہ دستاش خجوندی حلال شوی ندی یا ملنے جوندے خری راوستو یا رسول دستاوشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تھی منگینا لی فلما رأى ما فی وجهه من الكراہ دا دیسر دا صعب مخ دیر بدل شو رنگی بدل شو خواپا شو چینی دوم را پا مینہ دوم را بدل گا ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را حدیو ورکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی پوشو دیر پوہ انسانو سڑے بید مخ نپی جندو چی دے سحالاتو کی دے و تیوی ایس روان شوی راشدو و انا لم نردہو الا انا حرم صعب خب پکی گا منگ پا دیوا پس کتا تا دا خرج زکی چی منگ دا احرام پا حالات کیو سوال لیتا دا دی چی مخ کی منگ سر دا مسئلہ تیرہ شو چی سڑے دا احرام پا حالات کی ندے و یو خکاری وکو او بی لکی ساروی زنگلی ساروی اخکار کو حلال آگئی بے ٹکڑی ٹکڑی کو ریوڑو دیسی کسان لیور کو چاگوی دے حرام پا حالات کی دی اگر اس تے جائز دی کے نہیں جائز دی چی دویو تے نہیں ویلی دویو پہ اشارہ دا کار نہیں کرو دویو تے نہیں خبر دیسی کو لے پیغمبر واپس کو جواب دے دی دا دے امام بغوی رحمہ اللہ ذکر کرم دے پہ شرح سننے کی وی دین دا واضح شو چی محرم انسان چی دے نو دے بخکار نقبلی چی کل جوان دے دکھا چی دو بے بے علالی و بے بے خوری و دکھا نو دے در پارا ندے جائز ہر چی دیسی خکاری چی آغا لالکڑے شوی و وخول روڑے شی نو یجوز لہو قبول لحمی دکھا لحم اگوخ تی اگستیش گور دیز کی دائیو فائدہ دی قصہ کی لوئے فائدہ دا روایت گرہ امام بخاری روڑے پا دی کی گھٹا فائدہ دا دا عام مسئلہ کو منگتے دی سی یاد لے چی حدیہ دلے سوک درکی اگا با نرد کے دی سی دکھانا نا سوک دلے تحفہ درکی اگا با نرد کے دینا دا ثابت شوا چی کل یو شرعی عزری یو معقول عزری نبیہ حدیہ
رد کولی شي. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وګوره، بلکې امام بخاری سبحان الله په دې باندې داسې عنوان ایښودی دی: من رد الهدیه لعله. با په بیان د دې کې چې یو کس هدیه رد کوي د څه وجې د لاسه، او بیا یې د روایت راوړی، مطلب دا چې جایز دی چې څه وجې. بله مسله د دې نه داسې عویده شوه چې د چا هدیه دې رد کړه د یو معقول وجې د لاسه او شرعي عذر د لاسه، نو بیا ورته هغه وجې هم بیان کړه. ولې؟ چې خفه نه شي، ځکه که ته ورته وجه بیان نه کړې نو په زړه کې یو خبره پاتې شوه، نو ته ورته خبره واضحه کړه، وروره خفه نه شي. وکه ما دا تا چې کومه هدیه راوړې ما که نه ده اخیستې، د دې د لاسه به ده اخیستې. اوس خبره سبا شوه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا روان و، یوې علاقې ته ورسېد، هغې ته ویل کېږي شریف. دا شریف دا تقریبا د مکې نه لس میله فاصله کې دا علاقه، لس میله فاصله کې، مطلب دا چې دیز کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکې ته نږدې دی. چې کله هلته یې پړاو واچو او ملګرو ټولو دمه وکړه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي: من لم یکن منکم معه هدی، تاسو کې چې د چا د ځان سره څاروی د قربانۍ نه دی را روان کړی. ما په اوله کې دا خبره ذکر کړې وه چې څاروی د قربانۍ څو روان شي او چا روان کړي او چا نه، د ما په تیر شوي بیان کې دا خبره کړې وه. خو اکثرو صحابه کرامو قربانۍ نه د ځان سره نه وي روانې کړې، مدینې نه ځان سره څاروی نه بولي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي: وی په تاسو کې چې د چا سره څاروی نشتی د قربانۍ چې کوم حج کې الهلولی کېږي، فأحب أن يجعلها عمرة فليفعل. کدا سړی د نیت عمرې ته اړی نو وادړی، او که د چا سره څاروی یي فلا، هغه نه. د چا سره چې څاروی هغه نشي عمرې ته نیت نشي اړولی، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلبیه د کم حج ویلی وه، دا مسله موږ ذکر کړې وه، حج قران. حج قران هغه دی چې حج کې عمره دننه ده، او حج قران د هغه چا لپاره غوره دی چې څوک ځان سره څاروی د خپل ځینه بوزي. د دوی سره دا چې قرباني نشتي ورسره، دوی خو تلبیه دغه ویلې ده، خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي که تاسو د خپل نیت عمرې ته اړوئ نو اړولی شي. د دې نه دا مسله ثابته شوه چې د حج قران نه حج تمتو ته اوړېدی شي. یو سړی د ارادې ده حج قران کړی ده او څاروی ورسره نشتی، او دی بیا اراده دغه ته اړی عمرې ته چې دا به عمره کم، او بیا به احرام لري کم، او بیا به اتمه ذی الحجه باندې د حج لپاره جدا احرام وتړم، نو کولی شي که نه شي؟ کولی شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو قارینو خو حج قران کو او څاروی ورسره مو د قربانۍ، نو خو خپل نیت باندې او په اراده باندې. دغه شریف علاقه کې په عائشه رضی الله عنها باندې د حیض بیماری راغله. په دقه ورځ په کوم ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته ووي چې تاسو د حج نه د اراده بدله کړئ څه ته؟ عمرې ته، چې له چا سره قرباني نه. عائشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی او ما جړل، وی ما ته وی چې ما یبکیکی یا هنتا، پلانی ته ولې جاړي؟ وی ما ته چې یا رسول الله ما ستا خبره واورېده، تا ملګرو ته وی چې د حج نه اراده واړه وی څه ته؟ عمرې ته، او بیا به حج وکړي. فمنعت العمره، نو زما خو پکې نصیب ونه شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل: وما شأنک؟ څه جل تعالی؟ وی لا اصلي، په ما خو لمونځ بند شو، یعنی په ما باندې حیض بیماری راغله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: فلا يضيرك، نو دا خو تاسو نقصان نه درک، انما انت امراه من بنات ادم، ته د ادم په لوڼو کې، د ادم علیه السلام په لوڼو کې. كتب الله عليك ما كتب عليهن، په دغه ښځو باندې چې کومه بیماری راځي هغه په تا باندې راغله. فكوني في حجتك، بس دا خپل حج وسوکا. فعسى الله ان يرزقكيها، وكيد ان شاء الله دربي هذا عمري طاقتهم دركي ورست. نيكان خلق وقرب عبادة بس بجلال
وځ دي چې عائشه رضی الله عنها خو نیت عمرې ته نشي اړولې کنه نیت هغه عمرې ته نشي اړولې ځکه چې بابا خو د حیض بیماری را ولې عمرې ته نیت نشي اړولې طواف نشي کولی یو روایت کې داسې راځي چې عائشه رضی الله عنها وایي دغه تېر شوی روایت چې ما ذکر کړو د امام بخاري راوړې یو روایت کې داسې دا امام بخاري راوړې وي لما جئنا سرف طمثتو کله چې موږ دې سرف علاقیت راورسېدو په ما باندې حیض بیماری راغلې وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی او ما ژړل وي ما ته وی چې ولې ژاړې وي ما ورته وی چې لوددت انی لم احج العام چې دې کله راسره حج لنه راغلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی لعلك نفستی کتابونه کې څه بیماری راغلې وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم هذا شيء كتبه الله على بنات آدم دغه لده آدم علیه السلام په لونو باندې او خبره لیکلې ده رااله نو ذکر جړا سي افعلي ما يفعل الحاج وإذا خپل حج وکاو حجیان چې سکی ته اوس کوا غیر الا تطوفي بالبيت حتى تطهري سوا د طواف نه طواف به نه کوي چې څوک پرې د بیماري نه ختمه شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا دا سفر مخ کې جاری وساتو یو علاقې ته ورسېدو چې هغې ته ویل کېږي ذی طوا او د ذی طوا دا بالکل مکې سره خوا کې یعنی مکې ته ننوتو کې دا ځای راځي هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم شپه وکړه ذی طوا علاقې ته چې ورسېدو نو تلبیه بنده کړه او دا د اتوار شپه وه دا د کوم ورځې شپه وه اتوار ليلة الأحد دا د اتوار شپه وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته شپه وکړه او د ذی الحجې څلور ورځې تېرې شوې د سفرې څو ورځې کړې ولې نا هلته مونږ وایو چې ذوالقعدې کې څو ورځې پاتې وي پنځه ورځې پاتې وي چې کله راووتو دلته څلور ورځې یعنی څلورمه ده نو داسې ویل نهه شوې یا که داسې ووایو چې نهمه ده او نهمه ده ښه سحر چې کله شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غسل وکړو او سحر منزم دقه زیږي وکړو هدینه یو مسله ثابته شو غسل نه احرام په حالت کې غسل کولی شي د دې د تپوس عوام کوي وي چې سړی احرام واچوي میقات کې او بیا لاړ شي کمرې ته او خولۍ پرې راغلي او یا زړه کېږي لامبلو ته د دې عوامو دا مطلب دی چې دا احرام داسې پرانسته دا د احرام نه وتې دي نه احرام پرانیزه ښه ښکلی ولمبه او بیا وتړه هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم سحر لمونځ وکړو بیا چې کله د غرمې د ټیم نږدې شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کدا د طرف نه کدا دا معروف ځای دی په مکه کې په دغه طرف باندې د دغه د اتوار ورځ وه او سحر ټیم د غرمې نه مخکې په دغه علاقه باندې راننوتو او بیا حجون علاقې ته ورغی مکه کې چې کومه علاقه ده حجون ده مشهور علاقه ده اوس هم شتي د علاقې دغه نومونه باندې دي حجون د یو غر نومو او دا غر بالکل د مسجد حرام ته نږدې و دغه ځای کې د مکې والو زړه مقبره هم شته هلته نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا هلته ورغی او هلته یې څه وخت تېر کړو د دغه ځای نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شو نو د دوحا دا ټیم و موږ به داسې ووایو چې دوحا دا یعنی لس بجې نهه داسې د دې په خوا او شا کې دغه ټیم باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورننوتو حرم ته دا هغه دروازې په طرف چې په هغه وخت کې به دغه دروازې ته وي باب عبد مناف دروازې نوم ده د عبد مناف دروازه
یا د بنو شیبه دروازه. نن سبا دې ته څه ویل کیږي؟ باب السلام. اوس حرم کې کومه دروازه ده؟ باب السلام. په دې دروازه باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ننواته. دلته یو فایده، بعض خلک دا ذکر کوي چې څنګه ورننوځي او په کعبه دې نظر پرېوځي، نو دا دعا به وي: اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما وتكريما ومهابة، يا الذي كر لخيزت وركا وخاب مقامي وجدك. ده دعاء زيف حديث كده غالي ده، بس هي سنة سر پیغمبر صلى الله عليه وسلم ناس ثابت. بعض خلق داوي بكعبه باندې چري نظر ولګي، نو کم دعاء چې دغه ټیم کې غواړي هغه قبليږي، دا کمزوري خبره. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی سنگ ورنو تو حجر اسود لورا گئے، ولی شروع با دی زنکی گئے تواف، تواف شروع دا کم زنکی گئے حجر اسود نکی گئے، میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورا گئے توافی شروع کا. دلتے گور دو رکاتا ہو نکلو تحییت المسید، زکر چی حرم کی حرم تا چی ورننو یوزی او ارادہ دی دا عمری یا دا حجی، نو داغی تحییم دقی دا جیتا توافانی شروع کی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورغی اجرا سودی خکل کو لاسی پیرا کو اولی بیدی سلاس راک کو او بی خکل کو. سبحان اللہ، اللہ ورزی سنگ بدلی، یعنی نیجدی وقت پوری دا زیر چاپ قبض کیو مشرکان وزدی مسلمان ہم سلید او عظیم تاریخ دا فتح مکی آگا منگ بین کرو ست طریقہ مانینا فتح شیو. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حجر اسود اولی پی لاس راک کو بیخ کل کو بی دستر گو نوخ کی روانی شوی. امام ابن ماجیب راوت روایت راوڑے دا عبداللہ ابن عمرنا، وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورغی دی حجر اسود لا استقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحجر و استلمه لاسی پی راک کو ثم وضع شفتیه علیه بی دا خبری شن دی مبارکی پی دی حجر اسود کی خو دی يبكي طويلا دير وقت بوري وجلال. ثم التفت رسول الله صلى الله عليه وسلم بمخر وعلى وشاته فإذا هو بعمر بن الخطاب رضي الله عنه يبكي شات عمر بن الخطاب ولعل وغمس من جلال. پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا عمر ها هنا تسكب العبرات. عمر داد اوخك تويدو زيني دلت اوخك تويدي دا اللہ دا کور پا خواکی عمر دا دا اوخ کرو تویدو زیده دلتا دا مؤمن زر بی اختیارا بس اللہ سر اگا محبت تاو دا غطرب تاو شوق و رغبت تاو دا دی کور سر اگا مینہ انسان دیز تاو رسی چی دی بی اختیارا بجڑاش او دا حالات یعنی پا طولو با انشاءاللہ را گلی چی دا اللہ دا کور سر وینی بس بی اختیارا سترگون اوخ گروانیش وتوي يا عمر ها هنا تسكب العبرات. عمر دلت اوخ كي تويجي يروايت كي ديس رازي امام بخاري امام مسلم راولي عمر بن الخطاب بارك انه جاء الى الحجر الاسود فقبل يوبيرا غدي اجر اسود لا غير خكوليكو يعني ده بلا موخ باندي نبيدوي إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع دا عقيدة موحدينها وتيوي ما تبطل جتيو كان نجال فايدور كوليش نجال نقصا وركوليش ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك كما بيغمبر نوي لدلي جتيو كولولي ما امتنه كولولي ندلت دا فايدة دكي چی کلم لارشی حرم تنو دا عقیده با نساتی چی دا حجر اسود چال پخپل فائده ورکی یا نقصان ورکی. حجر اسود سیده یو مبارک کانه ده دا جنت تا طرف نراغلی ده خو نچال فائده ورکولیشی یو نچال نقصان. وز دا خبری چی تی دی قبر پرستو دی پیر پرستو دی بمخ کیو کی وی گو روابیانو تا گورو آبیانو تاوی چی دا پلانی دا قبر نچال فائدہ ورکی انہا نقصان ورکی تو پرید ما راش عمر بن خطاب ہوئی دا حجیرہ سودم چال فائدہ و نقصان نورکی نبی اخبادر طول نگٹ وابی آگا تاوی
اصل کې دی خلکو عقیده نه دی پیژندلې، په معمولي معمولي ټکي باندې وابیان کته وابیان بر وابیان کته وابیان بر پرېږده وابیان راشه قرآن او حدیث کې د منځ کې ګورو چې د چا عقیده د قرآن او حدیث سره برابر ده او چاګه نه ده. حجر اسود ښکل کا، لاس پې راکاږه، وې جاړه هلته وجاړه، دغه ځي کې اوښ کې توی کا، خو دا عقیده به نه ساتي چې دا کاڼی په خپله مال یا فایده راکوي یا نقصان راکوي. یو دا مسله. بله مسله دلته دا یاده کوي چې د دې کاڼی ښکلول واجب دي، سنت دي، سنت. نو بل مسلمان لبا ضرر نه ورکوي د دې د ښکلولو لپاره. موقع ملو شو ډېره ښه ده، که موقع ملو نه شوه نو بیا کله سره څه شی یي را به شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره امسا وه چې کله به ګڼو نو د امسا به بیم دي سراخ کو د بیا به امسا ښکل کړه او کله به ورته اشاره وکړه لرې ده. نو که څه شی د سره هغه به راکاږي او ښکلی بیا هم صحیح ده، که دغې موقع نه د لرې نو ته اشاره وکړه والله اکبر ووځه. خو زمونږ دا خلک نه دي، خصوصا دا برې صغیر والا او عجم عموما، د دوی په دې خبره باندې پوه کول ګران کار دی. اوس د عرب موږ لیدلي دي، موږ خو الحمدلله دې ملک کې واړه لوی شوي او ډېرې پیر الله حج او عمره را نصیب کړې ده، الله دې قبول کړي او الله دې بیا موږ ټولو ته نصیب کړي. د عرب نه دي او بیا خصوصا د دې ملک دا خلک، دوی ډېره ښکلې عمره کوي، ډېر ښکلی حج کوي، چې کوم ځای کې ګڼي هلته نه ورځي. لکه چې لرې نه وګوره چې رسوت ښکلولو ته زړه کې رش دی نه ورځو، لکه سیر ته زمونږ چې وګوره رش نه نه ورځه بې چې څومره پکې پازاب شو اجر ډېر دی. دا به رایټنګ کې بې ځکه پکې ډېر دي سیرې دی شوي چې دی چې رسوت کې سر ور نه وي، سره سر د چا شلیدلی، چا روزه شلیدلی، چا پوزه ماته شوې، خو نه لازم ځان دغې ته رسو. کمی خزیله دیکه ورکړه، کمی بوډاله دیکه ورکړه، کمی هر سی چلو کو، خو زه حجر اسود ته نه رسو. نو حجر اسود کول سنت دی، مسلمان له تکلیف ورکول حرام دی، د سنتو دپاره ته ځان په ګناه کې واقع کو. نو دا مسله یاده کوي. یو روایت کې دي چې راځي عمر بن خطاب یو پیر راغی د حجر اسود یې ښکله و پیغمبر صلی الله علیه وسلم، خو ډېر زورور سړی و، ډېر دنګ سړی و، انتهایی دنګ و. دغه سیرت ما ذکر کړی و د عمر بن خطاب، ما دغه جسمانی صفات ذکر کړی و بعضو ملګرو ته به یادي. نو الله هغه له ډېره غټه باډي ورکړې وه. یو چې سړی د باډۍ نه غټي بیا پکې زور ډېر وي او هغه د رش دي ځي ته ورننوځي، یو ځي ته ځي، اسې هغه نه غواړي چې څوک دیکه شي او خلک دې دیکه کي. نو عمر بن خطاب بیا حجر اسود کولو لره روان و، دا خلک دي دیکه شو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته عمره، ته تکړه سړی، زورور سړی، ته چې د حجر اسود لره ځي نو خلک مه پازابوه، که موقع ملو شو صحیح ده، که ملو نه شو لرې نه اشاره کوه. نو خلک سره پازاوې څومره ښکلی نصیحت. خو په دې نصیحت به ووایي که نه، زموږ خلک په دې خبره پوه کول لږ ګران دي. او ځکه همیشه د دوی عمره او حج زموږ د دې خلکو دا زره تجربې خبره کوم، ما چې څه لیدلي په خپلو سترګو، دوی انتهایی پازابېږي په دې عبادتونو کې. ها پازاب او څنګه پازاب؟ حج نه یو سړی راغی، ها څنګه دعاګانې؟ د دعاګانو خو چې موقع ملو شوی موږ به کړی که نه، خو ټول ورځ به کشتۍ کې کته بره لارو کوڅو کې سمله، یو ځای ته ورځه چکر وله، بل ځای پاکستان نه پلانې راغلی، افغانستان نه پلانې راغلی، مینا کې دی او هغه عرفات کې دی او هغه دلته دی او هغه هلته، او راځي چې ځو جبل عرفات ته خیجو، او راځي چې ځو غار حرا له به ورشو، او راځي چې ځو جبل ثور به وګورو، راځي د صحابه کرامو هغه به وګورو، راځي مسجد جین ته به ورشو، دلته بیریا او دلته پلانې او دلته الله دی درجې کښې. ښه ته قرآن تلاوت، نو تلاوت خو موږ کړی خو چې موقع ملو شوی که نه. نو دا کوم حج دی چې دعاګانې تا ونه غوښتې، تلاوتونه تا ونه کړو، مونځونه تا نه بیټې مشو، ته تلی سلی وي، ته سلی تلی وي. دا ګورې که زما دا خبره غلطي په ما ردو کې ښه مخامخ چې ستا دا خبرې غلطي، دا زمونږ د حج د عمرې طریقې که نه. ښه عمرې له ورغی او سم ستړی دی، ګاډي کې اته ګنټې نه
او چې بس کې لړشي یو لږ غنټي دو لږ غنټي استریشه د خپل پړ سیدلی کبري ته وره روز دي سي کار کو یو غنټو دکیو طبيعت بم برب نن نن ناوې اجر چې سومره ستړي کېږي زلال هر یو غنټه به دم کړي ولګو طبيعت به برابر شي به بری دعاګانې افکري وختلې لګو الته صفه مروه کې چې سړي ودرېږي پیغمبر اسلام بډي روغ دي دعاګانې وختي موږ هم دعاګانې وکړي وړو لکه په کوم طریقه باندې نه نوې زلاړ خچې دې راشي دې سهاري دوای کړی اته دوار خبره ګنګس دي لږ ګنټي مسلسل سفر خوب نشتی ستړې دي نه جوړ شوې دي خو په دې حال ورځي او خپل قانون ټول دا جوړ کړل دي په دې چې دا خبره ده کم ځینې اورېدلې و چې څومره پکې فاسابي کې اجر ډېر دا خبره صحیح ده خو په یو شرط چې کله دا پازابې د پته باندې راشي بزن په بزور نه پازابې لکه اوس یو سړی دی پیزاری پخپوري پیزاری پخپوري او حج کې ګرځي او دا وایي چې څومره چې پازاب شي ښه ده نو د پیزار لر کې په دغه ګرم ځمکه باندې ګرځي ها یو سړی دی هغه نه پیزار ورک شي څو وخت پورې غریب پیاده وګرځي دا وسغه دې چې څومره پازاب شي ضرورت ملوي دا اولنې نه دی په زور تخپل پیزار گزاره وسه ځان پازاب ومه طریقې زده کړي عبادت کې د باندې ستړي والے راغې الله دې اجر درکړي خو ځان په زور پازاب ول بل مثال والا یو سړی دې روزي نه ولې دا مسبخین چې کو ته سړی فوټبال باندې نه استو لکه سچې له کورته ورینه ورځي وای چې نور می وای ولی وای چې په عبادت کې څومره پازاب شي څومره بګي اجر دې دا کوم چې قانون دراس دا خو بدعت دی دا خو بدعت دی دا خو ته ناروا کار کې حجر اسود چې ته موقع ملو شو خو لري که موقع ملو نه شو پس شي کس شي د سره نو اشاره وته کوم څه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا طواف وکړ دا اوس اولنی طواف دی یا دی کوي دا اولنی طواف دی ماشین ماشین معنی دا ده چې په قدمونو باندې کړي یعنی پیاده ګرځېدلی په سورلی نه سور ځکه چې یو وخت کې په سورلی هم سور شوی دی خدای تذکیره به راځي دې ځکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم طواف پیاده کړی فرمل ثلاثا په اولنی درې توافونو کې سجل کړي رمل کړي رمل پهلواني ته مان تیز له د نږدې نږدې ګامونو غستو سره دې ته وي رمل او د دې وجه ما ذکر کړی و مخکې مونږ سیرت کې دا خبره ذکر کړی و چې مشرکانو دا ویلو چې هغه کمزوري شوی دی او دغه تبي والی دی د مدینې نو چې پیغمبر سن کړه په هغه موقع باندې راغله ملګرو ته وی دا کارو کې جوړې پتو چې مونږ زوره وری نو هغه خبر و سنت پاتې شو نو په دې موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باولنی درې چې کرو کې زر زر روانو تیز تیز روان ګامونه نږدې نږدې استو زر زر خو دا اله چې کله ګڼ نه ای هر خبر کې و سوچ کوي ګوري او په دې سلورو کې به عام د شر روان او هر چکر کې به اجر سوچ کولو او رکن یمانی فقې به لا سرخ کوو رکن یمانی کم یو ګټي اجر سوچ نه مخکي حجر اسود نه مخکې چې کوم ګوټ راځي دې ته رکن یمانی وي په دې لاس راه کو ده سری جایز دی او سنت دی خو کوله ولي نشتی بس خیال م کړی دې ته ولاړو می دلري نو ته اشاره کوي دا مطلب چې دې مسله د حجر اسود یو شاند نه دلته کړه ته موقع ملو شو رکن یمانی سره نو لاس پیرا کاغا ورشق والک موقع نو زه دا خبره یاد کی امام ابن القیم رحم الله بخفل کتاب زاد المعاد کی دا خبره ذکر کړی وي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د کعبې د دروازې سره دعاګانې غوښتلې دي نه یې کومه ناوګۍ چې ده د کعبې له پاسه میزاب چې دی نه د هغې لاندې غوښتلې نه رکن یمانی سره ولاړې دعاګانې غوښتلې خاص ځکې خاص دعاګانې نه دي غوښتلې صرف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه خاص ذکر کم یو نقل دی د رکن یمانی او د حجر اسود په منځ کې ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار بس ته یو دعا تی نقل له په صحیح سند سره
نو دا کتابونه چې ملاویږي دا واړه واړه او دا هر چکر پکې ځان له دعای دی د ځان نه جوړ کړي او یا کمزوري او منګړت روایت راوړي خانو حاجي به څه کوي عمره کوونکی به څه کوي دی به دعاګانې غواړي څه به غواړي دعاګانې په خپله ژبه کې ډېره غوره ده ولې ته راغلی دلته چې الله سره دې رابطه مضبوطه شي پوهېږي نه په عربۍ باندې او یو دوا د تیادره دعا بار بار وي او د هغې به مطلب نه پوه د دې نه ښه دا نه ده چې پښتو کې ښه ښکلي دعاګانې ځان له مور له پلار له بچو له علماو له خپل اخرت له وغواړي د عجم چې له بهر نه راشي که تاسو خیال کړئ ټولګي ټولګي روان یو تی مخکې هغه په زور یو کتاب راغستی اللهم اللهم انی انی دوی کې یو هم په دې نه پوهېږي چې دوی څه وایي او یا اجتماعي طور سره داسې چغې وهل په دعاګانو په طواف کې د ناروا کار دی او د بدعت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه صحابه کرامو تابعین نه یو نم نه حساب ځکه شیخ ابن عثیمین رحمه الله وایي زه یو پیر طواف مې کوو او زمان مخ یو عجمه روانو او دغه شان سپانی سو سره هغه مخ ځنی ویلو په زور زور لګو و چې اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث وی مو تی چې لګتا هو باتروم ته نه وته هغه دعا دې چلته سره کوي خو هغه زما په خبره پوه نشو بس دغه پانی راغستو روانو ټول ټول تواب کې دغه کچیر ته دته یو پوه علم دا خبره کړې وې چې وروره چې کله لاړې په خپله ژبه کې به ښه ښایسته دعاګانې وغواړي او ښه جړاګانې به وکړي څومره خوند به یې کړی نو خاص ذکر نشتی صرف دغه رکن ایماني او د حجر اسود په منځ کې دغه ربنا اتنا دعا ده او الله اکبر ویل چې کله اشاره کې حجر اسود حجر اسود ته اشاره په یو لاس بعض وته دادا ولاړي بیا دادا چې او بیا کولی او بیا او بیا کولی او بیا دې ته مخکې یو کرخه وه د حجر اسود ته مخکې نیغه یو کرخه وه چا چې سعودي عرب کې څه نه څه وخت شوي هغه ته وپته نو د سعودي عرب د حکومت الله دې ورله ښه طاقت ورکړي ډېر هوښیار مشران دي دوی ته د یو ځینه به جاخه څنګه ختمې په دې حل باندې دوی ښه پوهېږي دوی دا خبره ملاحظه کړه چې په هغه دې چې لږ خړ غوندې کې روخامې لګولي وو په منځ کې دا کرخه سیده چې رسول ته دای د خلکو د اسانتیا دپاره چې دیسې ته راورسېنه اشاره وکړه او زموږ دا خلک به بیا په هغه توره کرخه باندې به پراته وو مړی که خو د تورې کرخې نه نه خوځي لکه دا خو د سعودي عرب حکومت روخام لګولي دي صرف دا نه قصیده کړې ده څه خاص خو به کیسه نشتي نه او دوی څه چې وکړو هغه نه خېته بالکل ورکه کړه جاغه یې ختمه کړه ټوله اوس یو شین لیټ اسې لګېدلی دی نو زموږ دا خلک به انچه حساب کوي دي شین لیټ ته روان وي روان وي لږ کته یو لږ شاته لږ الک چې کله ستا یعنی ذهن کې دا خبره برابر شي چې اوس مخامخ به اشاره وکړو زه داسې داسې خبره خو نه لري چې الله بې تا را نیسي ته یو انچه شاته وي او ته یو انچه مخکې وي او شین لیټ مخامخ شین لیټ خو سعودي عرب حکومت لګولی دا خو الله طرف نه چې کله ستا زړه کې دا خبره ته مطمئن شو چې او بس اوس د ګوټ ته برابر شوی یم الله اکبر وایي زه ښه که ته دې مخکې وي څه ګناه به کشتي نه یا شاته وي څه ګناه دې وکړه نه او طواف دې صحیح دی دا ټولې مسلې انسان ته علم معلومې شي چې کله ورسره صحیح علم وي علم ډېر خوندور شی دی هر څه به داسې پارام پارام وکړي هر څه به پارام وکړي من کله حج له مخکې چې تللي وو یو عمرو له وربي الکعبه د الله شکر ادا کوم چې کله زه دا هر څه پارام پارام کوم او د دې راته پته یې که دا کار داسې وکړم نو داسې نه کېږي که داسې وکړم داسې کېږي که نه په دې کې به ګناهي که نه به یو دین یو سړی خبرې ډېر خوندور عبادت کېږي ښه پارام او چې علم ورسره نه غریب در په دې کې ګرځي کله مولوی صاحب ته ټلیفون ملاوه کله قاری صاحب ته ملاوه کله په لاره باندې ګیرې والا ویني هغه به سي ورشي او چې ورته راشه درس لګه بس یار هغه دا مسلې موږ ته معلومې دي او غټې غټې مسلې موږ ته معلومې دي او نورې موږ سره ځان لوی ترجمې کتابونه پرو پراته دي او ګش کې ګرځېدلی یم او سورج تبلیغ کې تللی یم او دغه یې هیلي بیا
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو بل کارو کو چی دی تواف پا دوران کی آگا اتباع کرے وا دا مسلم ماما کی ذکر کرو اتباع ستا ہوئی چی تا دا سادر چی کمستا پا اگو پروتے دا روالی او دا دی خی ترخ نیلان دی کی او پا دی گس اگے روالی دی تا اتباع ہوئی دا یو اگرخ کارکی دا سنت تری قد پا تواف کی سمانا بس چی تواف تا ختم کو خبر ختمشو خانو باز ما بقفل استر گوری دی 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 والحمدللہ متویلیم دی میقات کم دا اگخ کارکلی شتی دی سکر نشتی خواہ دا حج پا دوران کی حج سوم اگا دی او عرفات او داگین مخی مینا او بیا مزدلیفا او بیا مینا تراتلا پا دی طول عرص پا دوران کی دا اگخ کاری نی پوا دا اگخ کارکول صرف کم زکی دی دا پا تواف کی دی فقط پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ چکر ہوا او حج رسول تجی بہو رسیدو یا با پلا سراخ کا خکول بے کو اللہ اکبر بے ہو یا یو امسا و سراو محجن وطویلے کی گی محجن آگا امسا تاوی جی دا سری کونڈی رامات شوی دیسی امسا و سراو آگا بے پی دیسی راخ کو دا بے خکول کرو یا بے ہوتا اشارہ اکڑا اللہ اکبر بے ہوی چکر بگنڑے رو خواہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جکلے تواف نے فارغ شورا گئے مقام ابراہیم خوالا مقام ابراہیم نے شاہ تود ریت او دا آیتوی واتقیدو بی مقام ابراہیم مصلح درکات منزیو کو او دا مقام دا غ او دا کعبیب منزکیو یعنی بلکل دا مقام نے شاہ تودا پاولنی رکات کی سور فاتحین بات قولی ایوہ الكافرونوی پا دویم رکات کی دا سورة فاتحين بس سورة إخلاص وي او چه كلا فارغة شورة دور كاتونونا نو بيا لار حج رسول اخوال کو و ديزي كيو سو مسألة اهمي اولاني مسألة سنت طريقة داري چه تده مقام ابراهيم نشاط منزو كي ده سنت طريقة دار خو چه كلا رشي نو ده جماعت پا هر گوٹ كي كوليش خب بارام زن مسألة كوا پرش کی مور انتا سو خیل کری خلق تواف کیا دا باز پا منز کی لگیئے منز کی دے پا دی منز پوشو سو کی پا تواف پوکڑو دے سفائد اکڑا مقام ابراہیم نشاط زیم ملاو شو سیدہ ملاو نشو لے جماعت پارز کی جتا خکول ہے پارا مدرگ دورکات دوکا دویو مسئلہ دا دورکاتون با اکدن کی دا با لند کی درے ما دا دین با دعا نشتی کچا اکڑا دعا دا غزی کی گنانگار نده ناروان نده خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دانوا من گوره الحمدللہ در پیغمبر پا طریقہ زانو مقربانو کمزی کی چاگا موز لند کرده منگیم لندو وزیو سرائیو زمان تقوی داده چیز دلتا ودرگم دا دو رکات او کم نیم سیپار پا یو رکات کم نیم بابا لکی نو جاہلان بسوی سمر پریزگار دی اگر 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 او آغا با ٹکا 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 اولا او زمانگا گوی ولا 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 بید اغیر آباد پاوسا دعا گا بید جڑا گا اسی بوئی کنا بو خوچی دا علم خاونی نا آغا با دوی چی دا اولنی دیر تقوی دارو او دا اولنی دا پیغمبر دیر تابی دارو دی دویم نا دکی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا مجلن کڑے ماو تابی ملنکو آغا با دلتا اگدی دعا گا نی دعاگانو دیر زیر دی بلے مسئلہ کہ اس رہے ہوئی چیزیں دا مقام ابراہیم لیدہ غالم ورشا ہوئی نا خب یاران سکی او کم چی خصوصا پا ملک عدتی دی قبرونو خکولولو او سٹلو او درگاونو دربارو روالا دوگو داگا شیشہ بوری سمن خطی خد دا شیشہ دا گردی تا مخی نو دا کانے دا مخید دا قشن کولا و پروتو نو خلق برات لو دا بے سٹو خلق برات لو دا بے سٹو دا عثمانی خلافت بوری دا خوزعبلات و دا بدعات و خرافات دا دیر شیو بدی جزیرت العرب کی اللہ دی رحمو کی پا شیخ محمد بن عبدالوحاب بانی اور اللہ دی رحمو کی پا امام محمد بن سعود باندی دا خو اللہ دا توفیق نبات دا خوی دا دعوت برکات تی نو تاسو که دن خیل کرده دی کانی کی دخپو دا نخی دیری دن تری
سوسر خیال لی چی ابراہیم علیہ السلام پی دومر یعنی زوروری وی چی بکانی کی کرخی ویستے و زیب کے پیدا کو نا دا دی سٹلو سر جوری شیئی جی آو دا تاریخ تی روان دا دی سٹلو جوری کڑی دی نو بیاد دی حکومت لی دا اللہ جنتون اور کی دا سی شیدی تاو کو جی او سوی تیو سٹا جا نو او سولی شیئی سٹی دغشان دا صفا مروه دا غونډی تا سولی دلی دا مخی کولا وی کنه کم کسان چی لگ مخی آو بلی دلی پا دی با زوانان پراتو لپاس سر تا بے تیلی یخو دو پایی که با جوڑا جامو او یخی سی چلی که مزیدار برا با پروتو تیلیفون میں ملاو کڑا بس بس لگا جنت تجرس دلی او دی حکومت دا کسانو بوتی یا حجی دی زیدارا کش رشما جوڑا دا زیدن استنی را کش دلتا را کش دلتا را کش کلی منالا آخر آقا دی شیشی تی تاو کلار سولا برکلو سولا ورش نامخ که ورش که ویڈیو چلی دی کتا استید یو کال یو نیم مخ که یو کسا کرسی را گستا که شیشی ماتی لی گیا ای دوم را جذبڑی را شیو چیزا وزوار ننوزم چی دی اگر تا ورو خیجو خاکتا ورو خطینو سا سا خاص قرآن و حدیث کری اگری دی چی دی تا سوکو خیج آگا ماب شو اگر دی حکومت والا غلار سکڑا بلکلی والا بند دکڑا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا والدی قبر دا مکی و دا مدینی پا منز کی دا یاران بوتا پراتو دا سی چلی و سرو کوچی آگا قبر آگا زمکی سر اوار کو پا غزی کی کانی مانی واچو یو کاریو کو بل کاریو کو اس خلق لیونی کریزی و آگا زین پیدا کی دا سی حکومت ہوا ہے مزے کئی دا سی حکومت چی کمزی کی نارواسی میں بتائیف کی یو ونہ دا خلق بے خوالت لو حکومت تا پتہ نوان نو چاہتی ویڈیو گائنی اکڑی یو بوی منگر آگلی انڈین بول آڈو کلب پاکستانیان او کلب افغانیان او کلب انڈینیشی او کلب او داغا ونہ دا دیسر داشی او داغا ونہ دیسر داشی بلو جیلے دا مکی امیر چی کم دا اڈری کو بلڈوزر بسی بوتا ونہ غار سے ولی لرکو زمان خلق وطوی دا پیغمبر تابی داری حدیث دا خوزون مذہب جی داری دا حدیث نلے نمانی دا پیغمبر تابی داری نشتی خوب پا دی سخ مین دی چی اوان دا او دا تاریخی دا دا زمک دا دلتا دا دی قبر کی پلانی اولی دا دا قبر سٹل گواری دا دین خور را غست گواری پا دی ور لاس راک کود گواری او دا قیسی دیر مخکنی خبر دا دیر مخکنی کتا سو خیال کری دا زمزم دا اوبو دا پاری چی کمزی و دا کوزی دا خلق بو تا کوزی دو دا دی کابی سرخوا کیو دا خلقو با توافو کو بیا با ورکوشو کتا با اوبو اسکی زو مزما والد سے با اللہ دا آگا با قبر مای رحمتون و باران رو ورے منگا اوبو اسکی رو ورے جوڑ کیو ما دا آگا زی سرخوا کی یو لرگین یو کوڑگی جوڑا شیر چی بایی که با پولس ناسو دیده پارا که چی سوک سورانه و نکی از شور شغرب جوڑ نکی نوست ترکیان رالو ترکی آوالا اغوی اوز ده کودگی مخد دیت ربطه ده پولس دیت ربطه ده شانه پا دی کودگی لسون رخ کودو را کوئی درزا جوڑه شو یا پولس غریب رو بودو چی زلزل را غریده کسی چلی شویده چی رو بودو نو اغوی توی چی ده تاسو سکا دا خوی خشب سا دا لرگی ری دا لرگی خود نس خاص دا پیغمبر دا وقت دے او ندی کسی کمال لے حکومت زمان دا پارا جو کڑی ری چی نور روائی نلگی تا سو سب آرشی بورین کتی اگوی کل پوی دا اگوی اخبار سرون مرون او ادروان شو سکا بدی ردی بیویلی چی اللہ ای دا وابیان لری کی بیا ام خبال کارو کو نبی زمان والد سب تا خبر اکڑا اگوز را خ که پا دی حرم کی وی تیو سور جی پاتی شوی گئن ندلتا باغ آغا سوی نیچه حیرام بشی ورد غط ہو جسد آغا علم نیشتی بلا مسئلہ چی مولیان ام دگی دیگن امولی سی نومین آلم آغا وی زرم کی گی چی دے حرم کی دے مکہ کی و مدینہ کی زینی جی منگ پوری زان دا سی وصول و را کہو نو اماغ اخپل ارمان بیا پا غار حرا کی پورا کو وی ورلم برا غار حرا تا اوی جی ورنو تم نالتا حکومت نو
ویزانی پدی زمکا پوری پدی کانو پوری پدی حرس پورا کرد وی خپل ارمان میں آغالت پورا کنو وی اللہ روی دا وابیانو رکی وی سڑے ستن پری دیو نوچی مولا دادے وی چیزان سلو ما پا زمکا پوری پا حرس پوری نو دادی مولا مقتدی با پا کم در جکی داگر دیر زیادی زکی چی مولا چی گمراہی شنو لابیان خوچی عامی خو بلا حدود دے ورز نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو رکاتو کلو مقام ابراہیم نشاتا او بیا حجر اسود لورغی او بیا کلو دا سنت طریقہ دا اجینا گوڑی ملگیری نیدی خبر مقام ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم دو رکاتو کلو بیا دارش حجر اسود کل کا خوک چرتا موقوا بیا با ادینا بعد زی صفا مروالا و پا دیزی با خبر ہو درو انشاءاللہ پر روان درس کے بدا خبر بینو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا صفا مروالا س پا کمزی کی وقت تیر کرے او بے حج پس طریقہ شورو کو او بے انشاءاللہ دا حجم دیوی ورزی تفصیل بتا دیوی ورزی تفصیل بتا اس تبینو اللہ دی منگا دیدگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی او اللہ دی وسز ان ملاقات پا جنتونو کیو کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمائی